افغانستان مسلم ولس ته او تاسې کارکونکو ته تاسې ته طبعا وړاندې کوم، الله تعالی دې خیر سره سولې اوبه په ملک کې توی او دایمي سوله دې خدای په خیر سره راولي. پس سلام باید عرض وکم چې موقت حکومت دغه نوم چې ده اصلا په چا باندې ښه نه لګېږي، ځکه دا یو خراب تاریخ لري. بنیاد کله چې موقت حکومت چا پیل کړی ده، بنیاد خراب و یا ستونزې نتیجه ځینې مثبته نتیجه لاسته نه ده راغلې. ما تل دا ویلي دي چې یو ترانزیشن یا ځایناستی حکومت دغه ټکی استعمالول به بهتره وي نسبت موقت حکومت ته. طبعا ځایناستی یا د ترانزیشن لپاره یا د لیږد لپاره حکومت چې راځي، دغه دا ونډه دا دنده د دې شي دا ده. اصلا فلسفه د موقت حکومت دا ده چې کله چې په مملکو کې چې کانفلیکت وي، جګړه وي، تاوتریخوالی وي، هلته دوی غواړي چې یو حکومت کینوي تر هغو چې دغه په اصطلاح دغه عربه یا ټایر دی دغه چې د دې حکومت دوام ومومي، یعنی وقفه رانسي، یعنی په خدمتو کې او په ولس کې هغه دندې چې حکومت په غاړه لري هغه دوام ومومي. نو دغه یو اساسي فلسفي ټکی دا ده. دوام دا ده چې تاوتریخوالی، مشکلات او دغه هم نظری چې نه وي، نو بیا موقت حکومت یا ځایناستی یا د لیږ لپاره یو ترانزیشن چې ده هغه استعمالیږي تر هغو چې هغه مشکلات چې دوه طرفه یا څو طرفه منځ کې لري هغه رفع شي. همدارنګه کله چې دغه حکومت شتون لري او هغه کسان چې دغه مخالف وي، که هغه جنګیالي وي، که هر څوک وي، بل پولیټیکل قوه وي، سیاسي قوه وي، دوی غواړي چې تغییر راولي. دوی دغه چې ده دغه بله خلانو واقع کېدو لپاره چې دوی غواړي چې یو ارینجمنت ولري او یو دغه ولري، یو میکانیزم ولري چې په نامه د موقت حکومت یا فرضاً دغه د ځایناستی حکومت په نامه باندې بل میرکای صاحب، ما ویلي چې ولې موقت حکومت وګورئ، موقت حکومت که د دې لپاره سکه اوسي چې رښتیا هم دغه اوسنۍ ستونزه بل هیڅ حل لاره ونه لري او د جګړې یوه خوا چې طالبان د هغوی په دې ټینګار وکړي چې مونږ د دې حکومت په حضور کې قطعا نه حاضرېږو چې صلح وکړو، نو حکومت د داسې یو درېیمګړي ته وسپارل شي چې دلته مونږ او حکومت طرف حکومت د حکومت په حیث زمونږ طرف نه اوسي، نو مونږ به دلته سره خپلې خبرې سره حل کړو. د دې لپاره که چې د افغانانو د ستر ارمان چې صلح د دادی پوره شي، جنگ دی پی ختم شي، صلح دی پی راشي، د افغانستان لاسته راوړنې دی ځای نه شي او اړیکې د نړۍ سره پرې نه شي، دا خو یو اړخ. او که چیرته د موقت حکومت غوښتنه د دې لپاره سکه اوسي چې زه د واک ته پی ورسېږم، واک دی پی وویشل شي، هغه سیاسون یا هغه سیاسي څېرې چې له حکومت نه اوس بهرې دي دوی بیا سیاسي ونډه وغواړي، نو دا خو تاسو فکر کوئ چې بیا د افغانستان او یا د افغانانو د بقا د افغانانو د خیر لپاره سکه کومه ښه نسخه وي؟ دا خو چې ده کله پخوانۍ چیرې راشي بیرته یو سهامي شرکت چې خدانو بیا هېڅ فایده نشته، نو د اصلا دغه جګړه او دا تاوتریخوالی چې شي لپاره دغه نظریات د دې چې دلته فساد او دا دي او هغه دي، دا لې خیر چې شي لپاره شتون د هغو دغه اشخاصو د هغو کړیو چې اصلا دغه سرچینه د دې بدبختۍ دي بیرته په حکومت کې داخلېده، زه فکر نه کوم چې ښې پایلې ولري. یو دوهمه خبره دا ده چې ما تل یو خبره کړې ده، ما وړاندیز کړی و څو میاشتې مخکې چې تاسې یو ځایناستی حکومت ورته وایي، میکانیزم ورته وایي، هر څه چې ورته وایي هم یې پایس دی یو ترانزیشن په یو لیږد هم قبول کوي او همدارنګه پایس یو پلاتفورم هم قبول کوي. یعنی څه معنی پلاتفورم؟ په دې معنا چې په دې موده چې تاسو ورته تعینوئ که یو کال، یو نیم کال، درې کال، هر څومره چې وي، په دغه موده کې تاسې بحث وکړئ هغه مسایلو کې چې تاسې یو بل سره نه جوړېږئ او خواوې چې یو بل سره نه جوړېږي، په هغو مسایلو بحث وکړئ، یو بل ته قناعت ورکړئ. بالغه چې ده کله چې د دې حکومت وخت پوره کېږي
هغه مشکلات بم نه دا بم ګوت نیول بم نه چې تا دا وکړه ما هغه وکړه دی دا وکړه بلکې یو یو دغه بوي یو یو پیسلا یو انډرستانډینګ یو یو پوهه ته به سره ورسیږي یو توافق ته به سره ورسیږي نو وړاندیز دا و چې تاسو مهرباني وکړئ تاسو هم دا پیسې پلیټ فارم استعمال کړئ او همدارنګه پیسې یو دریمګړي یعنی دریمګړي تاسو واکه شاته ورکړئ چې هغه نه دخیل وي په سیاست کې نه یې د چا په وینو لاسونه سره یي نه د یرغلګرو دغه یې کړي د یرغلګرو د سر ټیټ کړي نه یې چا ګوډاګۍ نه یې چا په مرګ فساد په نورو کې لاسي داسې کس وړاندې کوي چې د ولس د خیر باندې وي او خلکو هغو ته استن دغه ورکه اهمیت وکړه چې رښتیا هم دا دریمګړی راغی دریمګړی خو داسې نه کېږي چې هغه سړی پرون فساد کې اخته و قتل مرګ یې کوه هغه راوړي نه کېنه چې دا یې دریمګړی یا فردن کوم عدیقه اشخاص چې هغه باید په دغه کې وي په دغه کې عمر اخر کې وي دغه د څنمیږي قریب الموت وي هغه راولي کینه وي چې ولا د دغه ځکه دا یو سمبول ده دلته د افغانستان ولس کې ډیر کډرونه دي په داخل کې هم په بهر کې چې هغه چې دې نه په خلکو په وینو باندې لاسونه سدي نه په جنایتو کې شي دی هغه ته چې د پاکي نفس اشخاص هغه ته حق ورکړي د دنده په مخبوزي ښه میرکای صاحب دغه ابتدایي طرح چې په رسنۍ سره په شریکه شوې ده یا رسنۍ سره په داسې ډول باندې شریکه شوې چې منابع او سره شریکه کړي دی کې خدای صاحب سره غلي دي چې دا تر ډیره حد پورې د راتلونکو لپاره سکا یو د تر زنګ پیښولای شي د بیلګې په توګه ولسمشر به 15 مرستیالان ولري یعنی دی واک دی ویش مسله ده دلته نو دی مسله نه ده چې د ستونزه په حل شي نه ځکه چې طالب واک غواړي شمالي ټلواله واک غواړي خاني سیاسي چيري واک غواړي رهبران واک غواړي حکومت واک غواړي نو شپک کسبه همدغوی څخه د موقت حکومت کې مصروف شي ټول خپل په پټه شي تاسو فکر نه کوئ چې دا خو بیا د راتلونکو د حل لپاره څه خنوسخنه بلکې د واک د ویش لپاره څه او د دوی د روغ دیوالي درمل دي افا غوارم چې زه باید دا ووایم پوسی دا خو د نقصه پرې ده دا یو شادیبازي ده په اصطلاح تاسو فکر وکړئ دا ما هغه خبر را په یادوي چې د بن کې کله چې خبرې اترې پای ته رسېدې ویلې چې دومره وزارتونه دي دومره دغه دي دا سفارتونه دي دا نور خلک به چېرته ځای کړو امریکایان پسې غم پسې مه ګرځئ دې خلکو چل موږ ته ښه معلوم دی څه ورسره وکړو بس وایي دغه دغه د رئیس جمهور لپاره او د دې لپاره او د هغه لپاره دغه مشاورین انتخاب کوي چې دغه مشاورین سي نو په هر یو چې د پوسې نه پیږي د زرو نه زیات مشاورین هر یو ته په ډالر او ماشونه ورکوه بس ټول خوشاله کې زری موټر ورکوه او مشاورین ورکته پورته ګرځه ټول غک کیسه دا خبره هم دا قصه ده متاسفانه چې دلته خبره داسې روانه ده چې دوی غواړي چې فقط تاسو د خبرې په تایید سره که دا رښتیا هم داسې وي دلته خو به دې لپاره نه وي چې د خلکو خولې بندې کا دا 10 میلیونه نفوس یا 15 میلیونه نفوس دا برنټه نیول د تینو مطلق جنایت ما په نظر باندې ده څلوېښت کاله کافي نه و چې په دې باندې تجربې وکړي چې اوس بیا تاسې او متاسف خبره خدا ده چې جوبونه هم ډک دي بانکونه هم ډک دي وپړسېدی نور څه غواړئ د پریده چې دا ملت سوله وکړه او د حقیقي سوله راشي نه دا چې هله فلانکي د چوکۍ ورکړه دا چوکۍ د بل وخت به داسې راشي په چوکۍ بچري کیږي او بناسي چوکۍ به دوی سره منډې وي لکه د رباني وخت کې چې په کولاب ته هم چوکۍ به ورسره منډې ولې که په بدخشان کې هم چوکۍ به ورسره وه نو دا خو چې اصلا یو غلط طریقه ده که دوی غواړي رښتیا هم او د هر خوا چې یو طرف زه نه کوم هر خوا چې رښتیا هم دوی غواړي ولس ته خیر اولست سوله ما وړاندیز دا وروره یو کس انتخاب کوي چې ښه تاریخ ولري بله ښه صحیح وګوري هغه کس راوړي کینه ورته دا بسم الله ښه مننه میرکا صاحب یو لنډ د ملرم بیا راګرځو ان شاء الله چې په دې پاتې خبرونه کې به په نورو موضوعاتو هم سره بس ولرو درنولیدونکو د فیسبوک لاله هم کولای شي لمو سره نظرونه تبصری پوښتنه شریک کړي او د ټلیفون کرکه هم ستاسو په خدمت کړه هم حاله کولای شي چې په یوټیوب او ټویټر فیسبوک کې هم زموږ خبرونه په ژوندۍ بڼه وګورئ نو ستاسو ملتیا غواړم بیا راګرځم مواصله نگرامی با افتتاح حساب محصل داد و ستاد پولی خود را در دوران تحصیل سهولت بخشیده
و از مزایای این حساب بهره مند شوید. افتتاح حساب بانکی به صورت رایگان، تخفیف خاص برای دریافت ماستر دیبت کارت، تخفیف ویژه در هتل ها، رستوران ها، فروشگاه های بزرگ، جمنازیوم ها و نمایندگی های مسافرتی و غیره. نگهداری حساب بدون فیس ماهوار و دریافت پیام های آگاهی دهی رایگان. دقیق بیاندیشید و درست گام بردارید. موفقیت از آن شماست. دنده چارواکو ته ستاسو ستونزو دی غږ رسول. تاسو کولای شئ چې خپل ستونزې په ټلیفون وکړئ، مجازي نړۍ للارې، فیسبوک، ټویټر او نورو ټولنیزو پاڼو پر مټ لمون سره شریک خبر او نظر تر حکومت ولس دی غږ رسولو تخنیر او لومړی ادرس. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي. ډاکټر صاحب، یو خو دی ولسمشر او دی ولسمشر دی پنځو مرستیالانو مسله ده چې واک به په شپږو برخو ویشل کیږي او بیا به هم دوی مصروفه ساتل کیږي. بل په دې طرحه کې ویل شوی دی چې صدر اعظم یې پوسټ پر ایجادېږي، هلته به هم یو کس صدر اعظم او یو دوه درې کس به ورسره د مرستیالانو په توګه هلته به هم بوخت ساتل کیږي. نو بیا که سړی رښتیا هم فکر وکړي دا د بوخت ساتلو طرحه ده د موقت حکومت، نه د دې لپاره چې د افغانستان ستونزه یا کشاله په حل شي، لکه څنګه چې تاسو ویل چې په بون کې هم واک سره وویشل شو، یو ځل بیا بل شلو کلونو وروسته له بعد مرغه بیا هم ترخه تجربه تکراریږي د واک د ویشلو تجربه، نه د ستونزې د حل. روزانه خبره رسېده تاسف خبره دا چې دیکتم تاسف د سړی چې دې باره کې فکر وکا کله چې دی یو ولس آینده د پردوی په لاس کې سي او زیاتره دوته او دغه وای په انګلیسي کې الیت اپروچ، یعنی هغه کسان چې په قدرت کې دیغونه پوښتنه وسی بلکې د کته دی ولسته پوښتنه ونیسي، هغه کسان چې په قدرت خواهش ولري یا هغه ولري هغه خو تمن غواړي چې په قدرت کې پاتې سي، دیغونه پوښتنه کول یا په دې سیمه ییز دغه نه هیوادونه چې متاسفانه د غټو قدرتو لپاره که غواړي که نه غواړي دیغوی اجنډا په مخ وي، دیغونه پوښتنه کوي، هغوی طبعاً اشخاص ورخي چې ګوره دا فلانکی صاحب پستانکی صاحب دا مخکې کوي دا تکړه دي دا داسې دي. خبره داسې ده سوله په دې ډول سره نه راځي. داسې ده دې ته وایي دغه پرسکرپشن د دغه لپاره یو نقصه د بدبختي لپاره، یو نقصه د بدبختي لپاره. دلته هدف باید دا نه وي چې څوک په قدرت کې پاتې کیږي، هدف باید نه وي چې احمد محمود علي او پلانکی په قدرت کې پاتې شي په قدرت کې دی خوشاله سي. دلته هدف باید وي چې وینه تویول بند سي او ولسته هیله پیدا سي. اوس ګورئ ولست چې ده بیچارهګان سي د یو دوه کلو رئیس په دې باندې ضروریږي، هیله کوي، ناری وي چې کاشکې سوله راسي، هیله ده چې سوله راسي، داسې راسي. هغوی ته چې کله داسې یو دغه انځور ور وښیي چې دا راغله یو درجن دلته مرستیالان ماینان که یو درجن صدر اعظم ته کړه، دغه خبره چې دا په خپل ذات کې خلکو ته یو نهیلی پیدا کیږي. یو دوهمه خبره دا ده کله چې په اگزیکیتیو یا په امریت کې په مدیریت په سطح باندې که لیدرشپ سطح باندې تاسو دغه د اشخاصو دغه زیات کې، یعنی د دوه نه درې سي درې نه څلور سي شپږ سي، دلته په فیصله کې مشکلات پیښیږي. د خپل پروسس پروسه دغه چې د منیجمنت چې د مدیریت پروسه چې دا ډیر زیات خنډونه پکې پیدا کیږي. لکه موږ تاسو ته دغه د معاملې پروګرام معلوم ده، لکه ډاکټر صاحب غنی چې د عبدالله سره وکړه 500 سره سره وکړه، د بچی غاک پورته کړه، پورته کړه چې تاسو ما وخوره، دغه بچی غاک پورته د بچی تاسو ما وخوره. وروره داخلي چا شخصي بزنس نه ده، دلی بیچاره دغه ملت آینده ده لږ زر دي خدای نه دي خلک وډار سي. بس ته زتي کافي م دي خلکو په وینو تجارت وکړه. دا خبر چې دا کله چې هر څومره ګوري هر څومره چې په یو دغه کې خلک دي سي، مثال لکه خلک وای قصابان چې دي سي غوا مرداري کی، دلته ورور هر یو قصاب سي
تیاری قصابی دومره کلونه په دې ملت باندې کړی ده، دلته بیا قصابان سره ګډ شي، بیا به دا ملت چې د اوږد غځېدلی یي پوه شي، سوله موله به درک نه لري، خلکو به بیا وینې تویږي. مقصد چې دوی قدرت کې پاسي، دوی جبونه ډک شي. ولې دوی داسې نه کوي؟ دا خو دوامدار قدرت نه ده، دا خو موقت ده. موقت ځایناستی لیږد قدرت ورته یي، ترانزیشن ورته یي. د دې لپاره یو کس یا دوه کس انتخاب کوي چې دغه نه یي، جنایتکار نه یي، د کې شکیل نه یي، په دې بدبختۍ کې لاس نه یي چې ولس ته یو هیله پیدا شي. او که هیله نه غواړي، او غواړي چې فقط یو شادیبازي پیښه شي او دا قدرت او هغه قدرت خوشحاله شي، نو بیا د سولې نوم ورته ورکول هم غلط کار دی زما په نظر. بله دقیقا ډاکټر صاحب، یوه بله اندېښنه، که څه هم تر اوسه پورې طالب په زغرده د موقت حکومت غوښتنه نه ده کړې، افغان حکومت د موقت حکومت تر ټولو سخت مخالف او دلایل به هم ځان ته لري. امریکا هم په دې وروستیو کې په افغانستان کې د امریکا سرپرست سفیر وویل چې دوی موقت حکومت نه غواړي، دوی د افغانستان لاسته راوړنو ته ژمن دي او نه غواړي د لاسته راوړنې په اوبو لاهو شي. خو سیاسون لګیا دي د موقت حکومت لپاره سکلابیګری کوي، ولې د موقت حکومت غوښتنه ولې، یا په بل ډول باندې سړی مطرح کوي، ولې د موقت حکومت په وړاندې دومره کلک غبرګون، او ولې د حکومت د موقت حکومت د غوښتلو لپاره سکه هم کلک دریځ؟ دوه شی دي. لومړی خو دا ده چې د موقت حکومت خبره چې څو ځلې، یو ځل د ایسای پخواني دغه عامل چې دورانی هغه یاده کړه چې موقت حکومت راځي، بیا عمران خان یاده کړه، بیا نفهم عمران خان چې ده له لارې دا مسیج د دغه نه د کابل نه دغه سوی و چې ډاکټر صاحب غني غوښتل چې په موقت اداره کې داسې ګونګې سوي چې پاتې شي هغه رد څه. دلته خبره تاسې د خبرې په ځواب باید ووایم چې ولې ځینې دغه داسې غبرګونونه مخالفت کې ځینې ملاتړ کې د موقت نه دوه شی دي. لومړی تاریخ د موقت ادارې، که دغه ډول سره موقت اداره شي لکه د بن یا ورته دغه چې هغه کې ستونزې د لومړي ورځې نه جوړې شي، اوس که داسې په دې شکل چې تاسې تشریح که دا موقت اداره یي، نو ستونزې خامخا آخر کې راځي. نو دغه خلک چې دي اوس طالبان مخالف وویل چې دغسې دې نه چې دغسې دا ګډوله جوړه شي، خبره خرابه چې پایله هم خرابه ده. او دا چې هغه کسان یې غواړي، هغه پوهېږي چې دوی ته امکانات پیدا کېږي چې څوک چوخ کالته په حکومت کې چې بیا هم چې دا دوی مطرح شي. دلته بعضی کسان د دغه نه د خیر د زاویې نه خبرې کوي چې رښتیا هم دلته کېدی شي حالات خراب شي، د افغانستان خلک چې چی ضرورت لري دوامداره سولې ته، نو که دا موقت خراب حالات فیک شي نو سوله به رانه شي، یعنې سوله پایله به ښه نه وي. بله صاحب، یو اړیکه لرو ګورو چې لیدونکي هم له موږ سره په دې اړه څه نظر لري. عصمت الله ورور موږ سره په لیکه کې ده، مهرباني. سلام، ستړي مشئ. وعلیکم السلام. اوري مهرباني صاحب، ستاسو کاونی لیدونکو ته او قدرمن مینه سره السلام علیکم وایم. وعلیکم السلام. زما نظر دا ده چې د برات یو منظم پالیسی د افغان حکومت ولري، ځکه چې جمهوریت ښه ده. جمهوریت زمونږ ګټې نغښتې دي، او جمهوریت باندې باید موږ کلک ودرېږو، ځکه طالبان نه غواړي چې افغانستان کې سوله راشي. بله ډېره زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب. زمونږ د لیدونکي نظر دا دی چې جمهوریت ملاتړ باید وشي. بله ډاکټر صاحب، بله ډاکټر صاحب، زمونږ غږ لري زمونږ ورور عصمت الله ویلي چې هغه غورچان د خبرو دا و چې له جمهوریت څخه باید ننګه وشي. ښه خبره داسې ده چې جمهوریت وروره نه جمهوریت زمونږ سیستم ده پوسی، او نه رښتیا هم امارت زمونږ سیستم. اوس دغه چې ده د میرویس نیکه چې کېناسته، هغه پایس یو نیکه کېناسته، هغه نه پاچا و. اوس ګورئ موږ او تاسې چې ده داسې باید وکړو چې دغه نیګوشیشن یا خبرې اترې چې دي په کانفلیکټ، په ساینس د کانفلیکټ ریزولوشن کې، د جګړې د ختمېدو په ساینس کې یا په پوهه کې، دلته یو اساسي خبره دا ده، کله چې تاسې خبرې اترې کوئ دلته خامخا یو جوړی به راځي، یو کمپرومایز به راځي. نو کمپرومایز داسې سړی کېدی چې سړی خپل تاریخ ته کتای شي، د خپل تاریخ نه یو دغه مسلې اخیستی شي، وایي چې ګوره دا شی موږ په تاریخ کې نه و، دا نه و، راځئ یو ابتکار وکړو، یو نوی نوم ورکړو.
دا چې په څه ډول ده ځکه موږ خو دلته په غرب کې ژوند کړی ده او دا دغه دیموکراسي موږ لیدلې ده. دلته په غرب کې مثال توګه سره څوک چې غواړي قدرت ته دغه ځان دغه که نومان کا چې پیسې ونه لري په زر کاله کې نومان کېدای نه شي، بیا قدرت ته هېڅکله رسېدای نه شي. نو دا په خپل ذات کې چې ده دغه پروسه چې ده یو دغه غیر مشروعیت ورکې دی د خلکو دغه نه د آن نه. نو خبره داسې ده چې موږ ضروري نه ده چې یو شی چې موږ نه یي کلک باندې کنچله جمهوریت نه یي د ټیم دغه افغانستان تبا ده او که مثلا امارت نه یم افغانستان تبا ده، هلکه تاسې دغه جمهوریت او غیر جمهوریت پرې لیدلی ولس خیر پسې وګوري چې کوم خیر ښه مننه. بیا هم شفیق الله ورور موږ سره په لیکه کې ده. سلام ورور، ستړي مشئ، سلامت باشین. سلام های خدمت جناب شما و جناب محترم مهمان برنامه شما تقدیم میکنم. علیکم السلام برادر ما. من ایسی یک شهروند. خب خود حکومت موقت زمان مطرح شده میتونه که قسمه که ما شما در سال 2001 دیدیم که اونجا یک سیستم وجود نداشته باشه و یک پاشانی سیستم به ملاحظه برسه، مگر حال جمهوری اسلامی افغانستان ما فکر میکنم سیستم داره، سیستم های مدنی، سیستم های عدلی و قضایی همیشه برجام میباشد. بنابراین یک اداری عبوری لازم میباشه که یک دو مهره از او از رأس قدرت به دور میره و بعد از او اداری عبوری میتونه که زمینه را بر انتخابات و یکی که در مذاکرات سال بر سر حکومت آینده چی نظر عملی به او میرسن عملی شود. در غیر از او اداری موقت از نظر فلسفی اگر فکر کنیم در جایی میتونه که وجود داشته باشه که از صفر و از یک نظام غیر قانونمند ما شما به یک طرف نظام انتقالی و بعدن به طرف یک نظام منتخب بریم. من فکر میکنم که موجودیت نام اداره انتقالی برای مردم افغانستان بسیار اساسیت برانگیز شده و امیدوار هستیم که کسایی که به حکومت صحبت میکنن توضیحات روشنگرانه داشته باشن تا اینکه ابهامی که در نزد مردم وجود داره حل شده باشد. تشکر از شما. تشکر دیر از تشکر برادر عزیز. دکتر صاحب د شفیق الله ورور خبرې کته صبر دی اوس ستاسو نظر هم غواړم ولې بله و مې ورې ته د پوسن چې د شفیق دی ورور ته بوای چې خبره ده چې دغه نوم چې ده نوم ورکول مسله مطرح نه ده. دلته چې ده که دغه ورته وای موقتی دروي انټرم اډمنستریشن ورته وای کمیسال زایناستای دغه حکومت ورته یا مثال توګه سره ترانزیشن ادمنستریشن دا مختلف نمونه دی. نمونه مسئله مهمه نه ده. دلته صحیح ده دا خبره نه ده چې دلته بلی صفر نشوسی. دلته چې ده دغه اداره چې راځي دا یو وسیله ده، یو وسیله ده. دا داسې معنا لري لکه د سین داغړه هغړه چې خلک ولاړي وایي چې د سین نه څنګه پورې وځو. ځینې خلک وایي چې یو دانه پول به جوړ کړو، پول خو ډېر وخت نیسي، راځه خی د لرګیو یو دانه پول به جوړ کړو په هغه به لاړ شو. ځینې وایي چې نه یو دانه دغه به کشتۍ به جوړ کړو، قایق به جوړ کړو په دې کې وایي، ولی قایق خو دوه نفره ځایی کړي. ځینې وایي چې نه دغه به ډکو چې نومېږي شی به چې کې به هوا ورکړو په هغه به سپاره شو، یو درجن به اوبه وهو پورې به وځو. دغه مختلف نومونه دي. هدف دلته چې دا یو وسیله ده، ویهیکل، یو سرویس ده چې د یو ځای نه د بل ځای ته رسوي. مقصد دا ده چې دغه چې دغه وسیله داسې نه وي چې کشتۍ دې جوړه کړم پکې سوری وي تر هغو چې مابین د سین ته رسېږي کشتۍ به هم غرقي، خلک به هم غرقي، او غاړه به هم خلک نه رسېږي. هدف دلته دا ده چې دا وسیله داسې جوړه شي چې دې کې مشکلات نه وي. افغانانو غوښتنه دا ده که د موقت حکومت مسله مطرح وي او یوازې دغه اوسنۍ ستونزه په دې باندې حل کیږي، نو پر داسې میکانیزمونو باندې باید فکر وشي، غور وشي چې لوري پې قناعت وکړي او د قناعت سبب دا شي چې رښتیا هم موږ ښه راتلونکی ولرو، یعنې بیا هم د ستونزو د رامنځته کیدلو سبب نشي. او کنه موقت حکومت اصلا د حل لاره نه وي، نو بیا هم د قناعت مسله دلته مطرح کیږي چې لوري په خپل منځ کې قناعت وکړي چې ګورې موقت حکومت یو ځل بیا له صفر نه پیل ده. موقت حکومت د هغو غیر قانونمندو نظامونو چې ورور هم ورته اشاره وکړه د هغو په پای کې را ایجادیږي چې هیواد یا حکومتونه قانونمندۍ ته بیایي. نو اوس خو موږ شل کاله قانون لرو، شل کاله لاسته راوړنې لرو، شل کاله مو دلته له نړیوالو، له همسایهو، ګاونډیانو، سیمې هیوادونو سره سیاسي اړیکې راوبد درلودلې دي، اقتصاد مو څه ناڅه غوړېدلی ده، رسنۍ چې اوس هم په زغرده خبرې کوي د خلکو نظرونه تر حکومت تر طالبه رسوي، دا هم یوه لویه لاسته راوړنه ده. زده کړې، تحصیل، تعلیم، صحت، دا ټولې یو څه لاسته راوړنې دي دقیقا چې ستونزې به پکې اوسي. نو که چیرته
موقت حکومت حلاره نه وسی او لوري پی پویږي او سره قناعت نه کولای شي دا بیا هم د افغان ولس په وړاندې یو لوی جفا وسی چې دوی تر سره کوي یوازې د دې لپاره سکه واک ته ورسیږي. دا څه ده چې ما په نظر باندې دا چې کومه تاسې هغه ځوانان چې په افغانستان کې لیسل وستلی دی پیږي د کیمیا مضمون کې تاسې لوستلی تبن لوستلی د دوسم پر مسابقه د کیمیا مضمون کې کله چې یو ریاکشن پیږي دلته کاتالیست ورته وایي. کاتالیست چې دا وظیفه د کاتالیست دا ده چې د ریاکشن چې ده دغه تعامل چې ده ګړندی کوي خو په دې تعامل کې چې ده تغییر نه راولي. موقت حکومت وای حیثیت دی یو دغه ولري یو کاتالیست ولري یو تاریخي چې دا شی په مخ بوزي او په یو ډول سره وی چې هغه کې داسې تغیرات نوي چې هغه کې آینده کې ستونزې پیښي سي. هدف به دلته دا وي چې یو وسیله د تغییر راسي نه دا چې د آیندې لپاره د ستونزو دغه مسله سي. دلته صحیح ده د قانون شته دا شته دا شته خو دې کې هم چې ملاحظات شته ملاحظات شته او دلته مشکل د دې کې ده چې دی وایي زه تا نه منم هغه وایي زه تا نه منم بس چې ته نه زه تا منم نه ته ما منې بس یو درېمګړي ته به ورکړو. نو دا خبره دا ده چې یا به چې درېمګړي ته ورکوي یا به ګډوله کوي که ګډوله سي بیا په آخر کې بیا په ګډوله جنګ بله درېمګړي ته ورکوي چې د خیر نتیجه وي. ډاکټر صاحب تاسو به د شلو کلونو کې کله ناکله څه چې ډیری وخت د غربي رسنیو حتی د غربي سیاستمدارانو خصوصا د امریکایي سیاستمدارانو له خولې نه اورېدلي اوسي چې د افغانستان حل په اوسني نظام یا په اوسني جوړښت کې نه ده دا فدرالي شي دا نه پوهېږم څه شی شي حتی د ویش خبره دوی کله ناکله کړې ده او ډېره دقیقه په زنونو باندې د ویشلو مسله. اوس دغه د موقت حکومت کومه ابتدایي طرحه چې د بس وړ ده دې کې ډېره جالبه مسله دا ده که واک دې وویشل شي سره پنځه مرستیالان دې ولري لکه چې په 2014 کال کې وویشل شوه د صدارت پر نامه یو اجرایي پوست رامنځته شو واک دې وویشل شو سیاسون دې په خپل منځ کې سره بوخت شوه مصروفه شوه امتیاز دې ورکړ شو. دا خو یوه مسله چې تر ډېره حده پورې د حاکمیت مسلې ته یې ډېر زیات تاوان نه رسوه یعنې زموږ د ویش زموږ د تجزیب سبب نه کېده خو کله چې اوس ویل کېږي چې د دې طرحې پر اساس به طالب په خپلو سیمو کې چې واک لري حاکمیت کوي امنیت به ساتي او افغان حکومت به په خپلو سیمو کې امنیت ساتي تاسو فکر نه کوئ چې ډېره یوه شومه یوه بدمرغې طرحه ده د افغانستان د ویشلو لپاره سکه د موقت حکومت پر نامه باندې اوس پر موږ افغانانو باندې تطبیقوي؟ دقیقا بدې کې زه باید تاسو عرض وکم چې دا چې ته به دا منتقب قدرت کې نیسې زه به دا منتقب قدرت کې نیسم الان بیا به دې شي ته حکومت وایو دا دواړه شی په یو دغه کې فورمولا کې نه شي راتلی. که حکومت وي بس حکومت باید د سنټرالیټي ولري مرکزیت ولري ټولو منطقو د افغانستان کې باید دغه لاسرسی ولري او هلته باید قانون پلی داسې نه شي کېدی چې دغه دا دیم وي او هغه دیم وي دوه دغه هندوانې په یو لاس کې څوک نشي نیولی. دلته مسله داسې ده دغه خبرې چې دي دغه ما چې تاسو ته اول کې ویلي چې د افغانستان آینده کله چې د پردیو په لاس کې شي او د هغوی دغه په اصطلاح لویل کړی په لاس کې شي د هغو نتیجه بیا دا کېږي چې داسې یو شی وړاندې کوي. زما په نظر باندې دلته چې دا د امنیت مسله چې څوک واخلي دلته به طالبانو جنګیالي چې دي په داخل دی دغه کې اردو کې په داخل دی امنیت کې په داخل دی سرندوی کې دا باید بیرته ځای ونیسي او هغه دغه ورکړي لومړیتوب ورکړل شي او همدارنګه دا مسله چې د 50-50 فیصده دی کړه دا په خپل ذات کې چې دی یو دغه پیښي مشکل پیښي دا چې د 50 سلمات او زنتم 50 شه زم 50 شه هر رقم تیم دنګ او زم دنګ او وروره تاسو د دې لپاره چې خیر پیښ شي هغه فیصدی دی یو طرف باید لوړوي د دې لپاره چې حاکمیت دی یو طرف وساتي بیا قدرت پیښ وساتي دغه نظم وساتي ټولنه کې کله چې ته دغه یو ډول سره سودو ایکوالیبر مرتوی چې دغه په اصطلاح یو غیر طبیعي مساوات سیمان تراسي دلته سنج پیکيږي جمع دا چې د منطقه به ما پلاس کی هغه منطقه تا به د خپل ذات کې چې یو فرمول ده د افغانستان د آیندې بدبختی لپاره زه فکر نه کوم دا صحیح طریقه وي که غواړي موقت وکا که ځایناسته که هر څه وکا امنیتی قوا باید یو مرکزیت بله مننه. بیا کورمودان ډاکټر صاحب د فیسبوک په اړه کې هم درنول دونکو له موږ سره
نظریات پوښتنې تبصرې شریک شوې دي چې یو څو یې راخلم او له ډاکټر صاحب او لیدونکو سره تاسو سره شریکوم. هیله ده چې دواړه لوري د جګړې طالب او افغان حکومت واوري او زموږ د مظلومیت غږ ته یو څه نه څه پاملرنه وکړي تر څو زموږ ستر ارمان چې صلح ده د الله پاک پوره شي پوره کړي. مامور خپل نظر لیکلی ده ویلی دی چې موقت حکومت ورسته څه تضمین شته چې جنگ به نه کیږي؟ دقیقا دا پوښتنه او دا اندېښنه له ټولو هیوادوالو سره شته چې که موقت حکومت هم راځي نو تضمین شته چې بیا تر ډېره حده پورې به ستونزه پې حل نشي. احسان الله محمدي صاحب خپل نظر هم شریک کړی ده ویلی دی چې سلامونه اول اوربند غواړو بیا د نظام په سر خبرې. موقت حکومت باید رانه شي ځکه ګډوډي راځي کله چې توافق ته ورسېدل بیا د انتخابات وشي که هر چا وګټله. دا هم نظر د ورور و. بل نظر هم موږ سره شریک شوی ده نجیب افغان خپل نظر را سره شریک کړی ده او ویلی دی چې سلامونه دواړو محترمو ته. پر طالب هیڅ باور نشته اولی ویل چې مونږ افغان ځواکونه ځکه وژنو چې مخې ته روان دي چې هغه مسله حل شوه بیا وویل چې بندیان دې خوشی کړي هغه بالمثل حل شوه خو اوس وایي چې مونږ دا جګړه د دې لپاره نه ده کړې. خلاص په خلاص هر څه سم دي د نظام د ړنګولو طرحه له ځان سره لري. موقت حکومت د حل لاره نه ده. دا طرح کټ مټ هغې طرحې ته ورته ده چې یو وخت پاکستان زموږ د تنظیم لیډرانو په مکه مکرمه کې جوړه کړې چې سبب یې کورنۍ جنگ شو. ډاکټر صاحب دا ښه نظریات دي. دا خبره داده چې رښتیا هم یوازینی اوس ګورئ که موقت حکومت داسې حکومت سیخه چې دا شوه یو نیم کال دوه کاله دا خبر دوام وکړه او دلته دا منطقه ستا په لاس کې او هغه منطقه زما په لاس کې. کله چې موقت اداره ختم شي یو میکانیزم موجود نه و پوسی قوا دې هلته هم دي دلته هم دي تی وایي چې دا زه قبلوم دا نه قبلوم دواړه خاطرې او امکانات د جګړې شته خو د دې لپاره چې دغه امکانات بالکل له منځه لاړ شي امنیتي قواوې ټول باید یوه امریت لاندې وي. یو دوهمه خبره دا ده چې ګډوله باید نه وي یعنی داسې شی باید نه وي لکه دا اوس چې موږ ګنګوسې اورو. دلته باید داسې نه وي چې پنځو سما پنځو دي پوښتنه باید دا اوسي یعنی زه ډېر د تعجب خبره ده دا چې پنځو شلې ما پنځو شلې ته وروره دا یې تا شخصي بزنس ده دا یې تا تجارت ده دا د ملت وینو باندې کافي څلوېښت کاله تجارت کړی